ستړی ماشي زه سنا صافیم د نن مارچ 15 نړۍ دا وخت را سره ګوري د اسرائیل دفاع وزیر یو افګلانت واشنگتن ته په خپل سفر کې هڅه کړې چې له امریکا سره د خپل هیواد کړکیچ کم کړي د خپل سیال لوید اسن سره د خبرو پر مهال د امریکا او اسرائیلو د اړیکو پر اهمیت ټینګار وکړ خو پخوا څو وارې ښاغلی استن ویلي وو چې په غزه کې بشري ناورین په شدت سره مخ په ډیرېدو دی د رپورټونو له مخې دغه سیمه سملاسي اوربند لپاره له نړیوال فشار سره سره هم تېره شپه اسرائیلو بمبار کړی ده په غزه کې د حماس حکومتي رسنیز دفتر ویلي 13 فلسطینیان هغه وخت چې هڅه یې کوله د اړتیا وړ مرستې راټولې کړي مړه شوي دي په ویډیوګانو کې ښکاري چې د هوا له لارې مرستې غورځول کیږي او لاندې په سمندر کې خلک هڅه کوي راټولې کړي ځینې کسان وایي د همدې هڅې پر مهال ډوب شوي هم دي ملګرو ملتونو هم د اوربند د غوښتنې تر څنګ خبرداری ورکړی چې د غزې شمال سیمې به په څو اونیو کې له قحطۍ سره مخامخې شي اسرائیل وایي د مرستو رسولو لپاره نوې لارې پرانیزي او د اسرائیلو د پوځ مشر چې د مرستو د همغږۍ مسؤول هم دی وایي د خوراکي توکو کمښت نشته پام چې زموږ د منځني ختیځ خبریالې لوسی ویلیمسن په دې رپورټ کې ځینې برخې له پیله دردونکې دي د غزې پر پوله اغزنتار یوازې سیمه نه ویشي بلکې وی خواته خوراکي توکي دي خو بلې غاړې ته خوارځواکه او ناروغه ماشومان دي د مرستو ټولنې وایي اسرائیل د مرستو مخه نیسي خو اسرائیل وایي د مرستو رسولو برخه کې یوازینۍ مسله د دې ادارو کمزوري ده اوربند ښایي د مرستو رسولو کې مرسته وکړي خو اسرائیل وایي دوی به د ملګرو ملتونو له اصلي مرستندوی ادارې یو ان راوا سره کار ونه کړي او له حماس سره په اړیکه لرلو یې توره نه وي د یو ان راوا مشر وایي دا بېرحمه بندیز دی شپږ نویمه دروازه چې نوې پرانیستل شوې لاره ده لاره ترې مخامخ د غزې ښار ته ځي او ملګري ملتونه وایي په دې ځای کې خلک له قحطۍ څو اونۍ لرې دي کومه شپه چې موږ ورغلي وو پوځ وویل شلو لاریو ته د تېرېدو اجازه ورکړل شوې وه خو یوازې اوبه راورسېدې موږ د بشري مرستو د زیاتولو لپاره ډېر ګامونه پورته کړل خو ملګري ملتونه او نورې نړیوالې ادارې له خنډونو سره مخ دي دوی د لارۍ د شمیر د لارۍ چلوونکو کاري ځواک کاري ساعتونو او په نورو برخو کې ستونزې لري او له ننګونو سره مخ دي د خوړو نړیوال پروګرام سیمه ییز مشر چې له همدې لارۍ سره یو ځای و بل ډول څرګندونې لري On this particular convoy په دې ځانګړي کاروان کې اسرائیلی پوځ د 1500 سال له شو لارې چلوونکو لیست راکړل شو او هم دوی په دې لارې چلول شو خو یوازې وې د دې کال لپاره چمتو ځنې یو ورځ روان دي د غزې خار تتلل او بیرته راستنېدل نشو په حقیقت کې مونږ 500 شپېتو او یا اتیا لارې چلوونکو ته اړتیا لرو چې هر ورځ په دې لارې او چلوي Israel is keen to show the world its Israel le walade nare ta karakri ghazi ta de dirum rasto rasawlo ta ijaza war kawi khowai dam rasto da andazi masuliyat na lari kho nare wal qanun bal sawai de Israel da nda yawazi dana da che darwazi khlasi kri doi ardi che tar khpal wakland simo ke khalko ta khwara aw darmal warasawi to the people under its control فکر کوي ماشومان په غزه کې وګیدي په هیګم چې وګینه دي کله چې پروختون کې وګو ماشومان او عکسونه ګوري څه فکر کوي ما وویل او بیا یې وایم څومره چې زه خبر یم په غزه کې لوګه نشته دلته له پولې دوه ډوله شیان تیریږي مرستې او پاوځ یو یې جګړه او بل یې خواړه راوړي چې یو یې د مرګ او بل یې د ژوند لامل کیږي بل پلاو د ملګرو ملتونو د ماشومانو ادارې یونیسف په وینا 15 میاشتې وړاندې د اسرائیلو له بمباروي رئیس په غزه کې له 14,000 ډېر ماشومان وژل شوي دي دوی دا حیرانوونکی بولي پر غزه برید د اکتوبر پر 8 پر اسرائیلو د حماس د بریدونو په ځواب کې وشو چې شاوخوا 1200 اسرائیلیان یې ووژل ډېری یې ملکي وګړي وو له هغه وخت راهیسې په غزه کې ډېرو ماشومانو د اسرائیلو په بریدونو کې خپلې کورنۍ له لاسه ورکړي دي په غزه کې په ټولیزه توګه د مړو شمېر تر 22,000 لوړ شوی دی اورلا ګیرن رپورټ لري خو پام چې په دې رپورټ کې هم خپه کوونکې صحنه شته کله ناکله چې الما جرور له خپلو ترورځیو سره لوبې کوي نو د یوې شیبې لپاره هر څه هیرولی شي
په دې ځای کې دوی له پلاستیک او لرګیو پتنګ جوړوي. دا اوس له خپل ترور او ماما سره د رفه په یوې خیمه کې ژوند کوي. د 12 کلنې ډیر کړاو غاللی او ډیر څه یې له لاسه ورکړی دي. د ویجاړې لاندې چیغې وهل کیږي. زه المایم د ژغورنې کارکونکی محمود ترې پوښتنه کوي. دا رڼاوی نه والله لا طولك يا عمو در سره ژمنه کوم چې تا به وژغورم. الما د خپل خور او ورونو پوښتنه کوي. ماشي يا عمو هذه الما شاطه يا الما ورته وايي افرین الما ځکه درې ساعته تر ویجاړې شوي ودانې لاندې وه. ترې پوښتنه کوي ورونه او خویندې دي چیرې دي. وایي دلته دي او مور مې هلته وه. زه د 12 کالو یم او د خپلې کورنۍ یوازنی کس یم چې ژوندی پاتې یم. له لومړي ځایه چې موږ وتښتېدو بمبار سو، خو بیا دوهم ځای ته ولاړو. پر درېیمه سیمه هم برید وسو او ټول پکښې ووژل سوه. موږ د یوې کورنۍ په توګه یو ځای خوشحاله وو، خو ډارېدو. له ویرې به مو یو بل په غېږ کې نیولې وه. دا یې کوچنی ورور تارزان و. زه هیله من وم چې ورور به مې تارزان لا هم ژوندی وي او هغه ته مې ژغ ور وکړ. ما په داسې وضعیت کې وموند چې تصور یې نسي کېدلی. سر یې پرې سوی و. دا د یو ماشوم لپاره ډېر ځورونکی حالت دی. کله چې مې خپل ورور ولیدی د مرګ غوښتنه مې وکړه، ځکه د 300 میاشتو و. په دې جګړه کې هغه څه ګناه کړی وه. جګړه په غزه کې د دې ډول کړنو لامل شوې. د اسرائیلو لخوا ودانۍ داسې ویجاړې شوي لکه دلته چې زلزله شوي وي. او د الما په څیر بې شمېره کورنۍ په خوب ویدې تر خاورو لاندې شوې. خپلوانې وایي ودانۍ د اسرائیلو په هوایي برید په نښه شوه. اسرائیل وایي هڅه کوي د ملکي مرګ ژوبلې کچه راکمه کړي. د الما مور، پلار، خور او ورونه لا هم تر ویجاړې شوې ودانۍ لاندې دي. یوازې د تارزان مړی وموندل شو. په ودانۍ کې زموږ په ګډون 140 کډوال وه، خو د لږو کسانو مړی موندل شوې. درې میاشتې وسوې چې تر خاورو لاندې پراته دي. غواړم وی وینم او په سم ډول یې خاورو ته وسپارم. په دې عکس کې الما د دې کورنۍ یوازینی ماشوم دی چې لا هم ژوندی پاتې دی. په برید کې یې څنګ ته ټول د اکا بچي ووژل شول. اوس د ماما له کورنۍ سره آرامه ژوند کوي، خو په غزه کې د هر ماشوم په څیر دا هم هره ګړۍ وژل کیدلی شي. الما غواړي خپلې انا ته ځان ورسوي چې په کوم بهرني هیواد کې ژوند کوي. دا وایي غواړم په غېږ کې مې ونیسي چې د خوندیتوب احساس وکړم. نو په غزه کې د جګړې ختمولو لپاره ډیپلوماتیکي هڅې هم روانې دي، خو اسرائیل په دوحه کې له خبرو خپل مذاکره کوونکي بیرته کور ته برغوښتي دي او ادعا کوي چې له حماس سره خبرې په ټپه ولاړې دي. حماس اوس له غزې د اسرائیلي ځواکونو د بشپړ وتو غوښتنه کوي. وایي وروسته به بیا د یرغمل کسانو پر ازادولو خبرې وکړي. دا هغه څه دي چې اسرائیل یو خوب بولي. زموږ د نړیوالو چارو خبریال جرمی بوین له بیت المقدس نور حال لري. هغه سهار غزه داسې وه، وروسته له هغه چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د اوربند په اړه رایه ورکړه. دا ویډیو د اسرائیلو پاوځ خپره کړې. وایي پر غزې 16 نور هوایی ګزارونه کړي، پر هغو ځایونو چې دوی تل د ترهګرو موخې بولي. خو لا ډېر فلسطینیان وژل شوي چې د ژوندیو پاتې شویو په خبره ملکیان وو، هغوی چې رفح کې د غروختون ته راغلي وو چې خپله وروستۍ مخه ښه ورسره وکړي.
عارفين اعمارهم؟ عمرونه را ته معلوم دي، یو کال، یو نیم کال، دوه کاله، درې کاله، څلور کاله، پنځه کاله، شپږ کاله، اووه کاله، اته کاله. داسې یې شمېره لوی اته کلان وه. کوم امنیت شورا؟ امنیت شورا څه کوي؟ یو پر بل پسې ټول وژنه. نه د امنیت شورا پروا لري، نه د عربو او نه هم د ټولې نړۍ. دوی د وژل شوو ماشومانو جنازه کوله. د ځینو یې بدنونه ټوټې شي وو، غوښې او هډوکې پاتې وو. بیت المقدس کې د هغو اسرائیلیانو یاد لمانځل کیږي چې د کورنیو پر دسترخوانونو یې نشته، ځکه حماس د اکتوبر پر اوومه یرغمل نیولی دي. هغه خلک چې حماس بیولي او یا وژلي، کیسې یې اسرائیلو کې پر ذهنونو او خبرونو خپرې دي. له هغو اسرائیلیانو مې د امریکا د پریکړې په اړه وپوښتل چې د خپل پارلمان مخې ته ولاړ وو، دا چې د اوربان پریکړه لیک مخه به نه ډب کوي. اسرائیل او امریکا سره ملګری دي، دوی مو ملاتړ نه کوي او موږ انګیرو چې دوی یوازې پریښي یو. دوی کاتیا سره لنډ اختلاف لاره. د ډیرو اسرائیلانو په څیر دا لومړی وزیر نتنیاهو پړګڼي چې دلته په بیبي مشهور دی. بیبي هغه څوک دی چې تل بایدن پاروي. بایدن زموږ ملګری دی، زما ډیر خوښیږي، موږ سره یې مرسته کړې. دا د بیبي پریکړه لیک دی. بیبي وپتېله تر هغه بایدن ولمسوي چې امریکا څه ورته وایي، رایه ورکړي. هو، پر ضد رایه ورکړي. هو، دوی ترې ډډه وکړه. دوی ډډه وکړه، همدا هغه څه چې بیبي غوښتل. So you feel more alone here. زه دلته لا ډیر غوښي احساس کوم. هو، لا ډیر غوښي احساس کوم. اسرائیلان په پراخ ډول د جګړې او هم د پرمخ بیولو باندې ملاتړ کوي. ډیر پر دې باور نه دي چې غزوال دی وګیوي. خو لوی اکثریت لومړي وزیر نتنیاهو تنګ شوي چې دوی باور کوي خپل دنده د دوی له امنیت مخکې ګڼي. اسرائیل دا جګړه د خپل سخت کورنۍ کړکیچ سیوري کې پر مخ بیایي. په نړیواله کچه ګوښیتوب یو زیاتېدونکی احساس دی او هم یې له امریکا سره مهمې ملګرتیا ته لوی زیان رسولی دی. د اسرائیلو جګړې ډیر کله لنډې، تیزې او تر ډیره بریالۍ وي، خو دا جګړې تر دې مهاله داسې نه ده. جرمی بوین، بی بی سی نیوز، جروسلم.